تاسو ته په سکرین باندې یو تصویر ښکاري او په دې کې یو ورکوټ شاندې ځناور دی. که زه تاسو ته دا ووایم چې دا ځناور په څه طریقه باندې وژل دي، نو تاسو به اخر په کومه طریقه باندې دا ځناور وژنئ. خو د وژلو نه مخکې که تاسو دی نه پېژنئ، د ده نوم دی ټارډیګریډ. دا په دې دنیا کې د ټولو نه یو ورکوټ شاندې ځناور دی. دا دومره ورکوټ ځناور دی چې دی په عام طور باندې د انسان په نظر باندې نه راځي، خو که چېرې دی د سپیشل اکوپمنټس په ذریعه باندې وګوري نو دی په نظر باندې راځي. د ساینسدانانو مطابق دی د ډایناسور د زمانې نه را روان دی. د نن نه په زرګاو کاله مخکې، یعنی د ډایناسور په زمانه کې هغه لوی پیریډز هم تیر کړي دي، یعنی هغه 5 ماس انسټینکشنز هم تیر کړي په کم کې چې د دنیا د ټولو نه غټ ځناور تباه شوي، لکه ډایناسور، ټریلوبایټ، وولي میمث او ډوډو برډز او ټوټډ ټایګرز. خو د پای کې هم وخت تیر کړي دي، خو د پاغي کې هم بچ شوی دی. دا د ورکوټي خو کارونه ډیر زیات غټ دي. د ځناور د فزکس د رولز ملا ماته کړي دي. دا ځناور تقریبا په 300 ډیګري فارنهایټ ګرمۍ کې هم ژوندې پاتې کېدی شي. دا دومره ټمپریچر وي لکه په کم چې پر ریسټورانټ کې یو پیزا پخېږي. خو که تاسو دا وایئ چې ګینې یاره دی به په اور کې نه مري، نو په یخنۍ کې به ووژنو. نو په یخنۍ کې یعنې په -320 ټمپریچر کې دی داسې اوسېږي لکه سړی چې په خپله کمره کې ودی، او دا دومره یخني وي چې دی د انسان یو سیکنډ هم نشي ټینګېدی. او که چېرې د انسان د دې یو سیکنډ نه زیات وخت تېر کړو نو په هغه ځای باندې به راپرځو دی ومړ شي. او صرف دا نه بلکې که تاسو 30 کالو پورې خوراک ورنکو نو د بغیر خوراک تر 30 کالو پورې ژوندې پاتې کېدی شي. او یو پیر په د باندې د ناسا ساينسدانانو یو ایکسپریمنت وکړو چې پای کې دا ځناور ناسا د ځان سره د سپیس ویکیوم ته بوتللو، خو هلته کې هم د سروایو کو او په د باندې هیڅ قسمه څه چل ونه شو، تر دې پورې چې دته نه حفاظتي سوټ اچولو او نه څه نور څه. خو د هغې باوجود هم پکې د خټیټ سروایو وکړو او دی پکې مړ نه شو. نو واقعي د دې نه پته لګي چې زموږ الله تعالی څومره لوی ذات دی او کم قسمه مخلوق یې پیدا کړي. یار که تاسو موږ په یوټیوب باندې سبسکرایب کول غواړئ نو لینک په پن کامنټ کې دی، پلیز هلته لاړ شئ او موږ سپورټ کړئ.